زپ قسم در توایم یو علاقہ به هم په یوازې سر نکی پورا ټول پښتانه را ټولو د پښتنو خپل عدالت بلګیږي دغه پښتنو مشرانو کومه سزا هم چاته کوم جرنل تا کوم کمانډر تا وار ولا زما په سروم ټول کام به پسې ورکوم دشمن دا تمه کې چې پور به را پاتې شي والله که یو ساسکی وینه ورته معاف کو والله که یو ساسکی اوښکه ورته معاف کو ستړی خو به نه وای چمتو یی وطن به ګټو د وطن نه به هر پردی او غاضب شړو پاسونونه دا چې په کومو سیمو کې نه دي شوي هغه سیمې خلک تیاری وکړي پښتنو را ووځئ پښتنو په سیمه ایزه توګه به خبره نه کوئ چې زه د پېښور یم زه د وزیرستان یم زه پښتون یم د پښتونخوا یم د قوم خبره به کوو د ټول وطن خبره کوو محترمو نعرهبازینه محترمو دا خبره د وطن خبره ده خبره د پښتنو خبره ده خبره زمونږ د ټولو شریکه خبره ده او دا په دې خاوره باندې د هغه وینه خبره ده چې په جبر باندې په ظلم باندې بې ګناه توی کړلې دا د هغو اوښکو خبره ده چې د پښتنو مند یو د پښتنو خوند یو د پښتنو ماشومانو نه لا تر نن ورځې پر اساسي دا د هغې دا د هغې بدبختیو خبره ده چې د ډالرو په جنګونو کې زما د وطن د بچو یې جسمونه ټکوړه ټکوړه کړل دا هغه ورځ زمونږ هیره نه ده چې په مینا بازار کې دماکه وشوه د پښتنو خوندیو مندیو لوڅ لوڅ ټکوړه ټکوړه جسمونه پراته وو زمونږ هغه ورځ هیره نه ده چې کله په تیرا کې ماشومان ټکړه کړي وو په ای پی ایس کې ماشومان وژلي وو د سوات د دیر بونیر د ماندیو چغه اوس هم لمونږ زمونږ په غوږونو کې ګرځي و محترمه وزیرستان یې ټول لوټه لوټه کا د کوئټه وکیلان یې په وینو ولمبول او لا یې په پښتنو ټاټر یخ نه شو او بیا یې نا څو ورځې اول یې په پولیس لاین کې د دغه خاورې په سل نه زیات ځوانان شهیدان کړل موږ د پولیس لاین شهیدانو ته سلام کوو او د دوی کورنیو ته ویایو چې تاسو یوازې نه وای دا زمونږ شریک غم دی دا په پولیس اټیک نه وو د پولیس ذاتی دشمنی نه وه دا د پښتنو سره چې کومه د تیرو شلو کالونو نه دشمنی لګیا ده دا د هغې برخه وه په هغه وجه قتل کیږي په تراګري باندې لږ د څو پوینټونه په خبر وار وی خبره د اسلام وی نو په ټوله دنیا کې په چیلنج وایم چې په پښتنو نه زیات اسلام ته څوک هم احترام زیات نه لري زه ثبوت درکومه ته په پنجاب کې روجا خوره هیڅ نه درته وایي زما په پښتنو کې چې روجا خورې بیا ته به خپل حال ګورې نو څومره احترام لري ته که په بل ځای کې جومات غیر آباد وي ها هلته جماعتونه آباد دي زمونږ علاقو کې کورونه د خټو دي خو جماعتونه مو پاخه جوړ کړي دي دا د اسلام نه دا د پښتنو سره جنگ دی محترمو د اسلام په نامه پښتانه څنګه وژني
د اسلام په نامه پښتانه ولې ولني دوه خبره د پاکستانیت کو چې کچیر دا د پاکستان مسلاوی نو په اٹک غه خوا په دریا خان په لغه خوا نو خو تر اوسه پرې نه ټارګټ کیلینګ ولیدا نه مو بتا خوري ولیدا نه مو دماکه ولیدلې بیا یوازې پښتانه ولې ټارګټ تھی محترم دا په دې خاوره باندې دا هیڅ جنگ نه دی والله دا د پاکستان د جرنلانو د ډالرو جنگ دی دا د دوی د جیبونو جنگ دی اور ستا د وطن وینه تو اکړلې زکه د جرنلانو زمن په یورپ کې سبقونه تعلیمونه ایسو ایسوت پہ کوي دا چې کومه دوی ته دلته غیټې لګیږي دا د پښتنو د وینو په تناسب ورته لګیږي محترمو مونږ په دې خاوره باندې نور دې جنگ برداشت کولو ته تیار نه یو په هیڅ رات پاسونونه دا چې په کومو سیمو کې نه دي شوي هغه سیمې خلق تیاری وکړئ پښتنو راووځئ پښتنو په سیمه ییزه توګه به خبره نه کوئ چې زه د پېښور یم زه د وزیرستان یم زه پښتون یم د پښتون خوا یم د قام خبره به کوو د ټول وطن خبره کوو د قبیلو خبره نه ده دا د علاقو خبره نه ده دا د یو ګوند خبره نه ده دا د یو تنظیم خبره نه ده دا به ټول په متحده په اتفاق او په اتحاد ورته راوځو زه په قسم درته وایم یو علاقه به هم په یوازې سر نه کی پورا یو قبیله به په یوازې سر نه کی پورا یو تنظیم به په یوازې سر نه کی پورا دا شریک جنگ دی په شریکه باندې راوځو او ا د باباګانو تاریخ به ژوندی کوو دا پاسونونه لګیا دی دغه ریزلټ ته خایم چې په اخر کې مونږ څه کوو اوس په یو علاقه کې پسون دی بیا به راوځو احتجاج یو سیاسي لار ده هغه پوره کوو که یې نه ومنل که یې نه ومنل ټول پښتانه راټولوو د پښتنو خپل عدالت به لګیږي مونږ ډېر ورته وویل چې ټروت کمیشن جوړ کا که دا یې نه جوړوي خپل عدالت لګوو په هغه عدالت کې د دغې پښتنو مشرانو دغه پښتنو مشرانو که کومه سزا هم چاته کوم جرنل ته کوم کمانډر ته وار ووله زه به په سر وم ټول کام به پسې ورکوم پښتنو ته د ریاست انصاف ورکړي که نه یې ورکوي مونږ خپل عدالت خپله جرګه خپل لښکر جوړوو بیا یې اول نه خبرو چې بیا به په تورو اوبو منډې نه وهې بیا دې په هیڅ صورت خلاصون نشته نو لهذا د دې دپاره به د هر څه نه بلاتر د کام په سترګو خلکو ته ګورو څوک به په دې نه راتلو چې ته د پلانکې قبیله یې ته د پلانکې علاقې یې لا ته د پلانکې پارټۍ یې چې یو ځل پښتون دی که د کومې سیمې دی او که د کومې پارټۍ دی دا زما ورور دی زه د دغې وطن ملا ته هم غاړه ورکوم امید ته هم ورکوم د ټولو ګوندونو د ټول هر هغه پښتون چې پښتون دی په پښتنو پسې اصله نه ده راخیستې هغو ټولو ته به مونږ غاړه ورکوو و زما د کام ملا او د هر سیاسي ګوند سړیا چیرې رانه تللی یې کام دی دلته پاتې دی راشه په خپله خاوره باندې په پښتنه قدمونه ورته ودرېږو بیا په دنیا کې هر قوت مونږ ته راپرېږدی علي وزیر په دې نه دی نیولی چې هغه جرم کړی دی علي وزیر د پښتنو امن غوښتی دی کوم احسان الله احسان چې قتلونه کول نن رها دی ته ملګري د جی ایچ کیو خبره کوي جی ایچ کیو نه یو ځای بیا نه شي پاتې چې پښتنو ته امن نه ورکوي دا هیله دا تمه دا چې پښتون یا د پښتون دشمن ونه کی پښتون به دا تمه نه کوي چې زما پور ور پاتې دی نه به دشمن دا تمه کوي چې پور به را پاتې شي والله که یو ساسکی وینه ورته معاف کړو والله که یو ساسکی اوښکه ورته معاف کړو ستړي خو به نه وئ چمتو یئ وطن به ګټو د وطن نه به هر پردی او غاضب شړو ډېره مننه خوشحاله